الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسوله المصطفى. معززو قدرمند ورونو او خويندو، ډیر مسلمانان ورونه او خويندې عمرې ته تللي، چونکې د سعودي د حکومت لخوا د کورونا وایرس په وجه عمره یا طواف بند کول سوه. نو اوس دوی په زیات مشکل کې دي چې دوی احرام تړلی د عمرې دپاره. اوس دوی څنګه د دې احرام ووځي، باید څه وکړي؟ الجواب وبالله التوفیق. معززو قدرمند ورونو او خویندو، دې ته په شریعت کې احصار ویل کیږي. دغه معتمر او یا حج کوونکي ته محصر ویل کیږي چې یا د مرض په وجه یا د یو بل مشکل په وجه دوی د طواف څخه، د عمرې څخه، د حج څخه منع سي. نو طریقه یې دا ده چې دغه احرام والا خلق دي یو چا ته هدیه او یا هم روپۍ واستوي وردی کې چې هغه د ده دپاره هدیه رانیسي، هغه حلاله کي. د هغه سره د یو معینه ورځ وټاکي، په کومه ورځ چې هغه د ده دپاره دغه هدیه وکړله، نو بس په هغه ورځ باندې دغه محصر د احرام څخه ځان ایستلی سي. بې له هدیې د حلالېدلو څخه دی د احرامه نسي وتلی. همدا یې حکم دی. دویمه مسله ده چې دغه هدیه به حتما په حرم شریف کې، په حدود د حرم کې ذبحه کیږي، بل ځای صحت نه لري. دریمه مسله دا ده چې د احرام څخه د وتلو وروسته پر ده باندې سر خریل لازم نه دي. البته که سر وخریل سي بهتره کار دی، ډیر ښه کار دی. څلورمه مسله چې کله د احرام څخه ووځي، بیا نو که کور ته ځي که بل ځای ځي، هر ځای چې خوښه وي هلته تللی سي. نو دغه څلور مسایل په خپل ذهن کې ونیسي او تر بله مسلمانه هم ورسوي. الموسوعة الفقهیه، دویم جلد، 209 صفحه. غنیة الناسک، اول جلد، 311 صفحه. الفتاوى التاتارخانیه، دویم جلد، 215 صفحه. الفتاوى الهندیه، اول جلد، 255 صفحه. بدایع الصنایع، دویم جلد، 399 صفحه. البحر الرائق، دریم جلد، 90 صفحه. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. ستاسې د اسلامي پوښتنو جوابونکی مفتی حکیم الله صابر الحنفي صاحب.